به ووایم چې ما ته لږ ووایه زما د وطن حال سړیه، ما ته لږ ووایه زما د وطن حال سړیه، جواب به راکړې چې زه وکړم درنه سوال سړیه. نه په قرآن را سره ځې نه په آیین او قانون، یا منافقه یا دورنګه یا دجال سړیه. کونډه دې پاتې کړم قاتل مې د ارمان وختې، ولې مې نه پرېږدې په غونډه زه نه خال سړیه. غرونه دې یوړه د سیندونو اوبه هم درغلې، وطن کې څه دې وطن پاتې دی کنګال سړیه. یو څو شعرونه نور دي چې دې قام ته نصیحت کول سنډا ته ګډېده دي، دا تا ته چې کوم ویښ ښکاري دا ټول خلک اوده دي. څوک سیر دي څوک سیوا دي څوک درانه دي خو پراته دي، دا ځکه خو قتلېږي شډوکواله پښتانه دي. غزل به ووایم د صدر صاحب په اجازت چې ما کړې داسې ښه په نره زندګي جانانه، ما کړې داسې ښه په نره زندګي جانانه، ما کړې نه ده د دله سړي یاري جانانه. د زړه تنبې مې ټولو ښکلو ته کولاو پرتې دي، پروا مې نشته که څوک ځي او که راځي جانانه. دغه دروغ به راته نه وایې چې مرم درپسې، دغه دروغ به راته نه وایې چې مرم درپسې، دغه دروغ دي چې په چا پسې څوک مري جانانه. دغه دروغ به راته نه وایې چې مرم درپسې، دغه دروغ دي چې په چا پسې څوک مري جانانه. د اخري ماښام دیدن د شا به راشه که نه، کټ مې اوچت د جنازې شولم اوړي جانانه. د زړه خبرې به په خوله داسې په جار وکمه، رښتیا به وایم که مې دار ته خېجوي جانانه. وطن د سرو زرو نه ډک دی خو نصیب مې خوار دی، زورور خلک یې په دواړو جامو خوري جانانه. زما او ستا تر منځ ډېرې فاصلې پرتې دي، تاسو مالدار او زمونږ غریبي جانانه. کونډه به زه شمه دا قام به په تا ننګ ونه کي، ډوکواله مه کوه دې قام له شاعري جانانه. کونډه به زه شمه دا قام به په تا ننګ ونه کي، ډوکواله مه کوه دې قام له شاعري جانانه. او دا بل یو کلام به ووایم چې امن دې راشي په وطن کې د بهار راشي، امن دې راشي په وطن کې د بهار راشي، دا پښتانه دې هم د یو بل پکار راشي. زلفې دې غوړي کې په سترګو دې رانجه پوري کې، که زما قبر له راځي نو چې سینګار راشي. زلفې دې غوړي کې په سترګو دې رانجه پوري کې، که زما قبر له راځي نو چې سینګار راشي. ما بې د یاره چرته یو قدم اخیستی نه دی، مخکې به هله قدم اخلم چې مې یار راشي. او دا شعر دی پکې شاهد خان ته ډالۍ وي چې یاران خو خامخه راځي زما دیدن له یاران، یاران خو خامخه راځي، یاران خو خامخه راځي زما دیدن له یاران، یا د هفتې په ورځ راځي یا په اتوار راشي. په ما به ولې احسان نه وي احسانمنده یمه، چې دی د غرونو را روان شي او تر ښار راشي. تم جیسے کرو گے تو ویسے تمہیں بر نہ ہوگا، تا نه به خپل انتقام اخلم چې وار راشي. او ډوکوال ته وایه ما له دومره سزا مه راکوه، ډوکوال ته ووایه چې یو ځل په دې لار راشي. ډېره مننه.